لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم اما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاه على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم دار اللهم صل على سيدنا محمد، معدن الجود والكرم، وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، معدن الجود والكرم، وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعد الجود والكرم واله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على حبيبه محمد واله أصحابه أجمعين مؤمنان تير جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم الهجرة و دوران کی موجزہ داغی بیان میں کلپ ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ چاگہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حسن دا خیر و دا برکت قدمون زماکور کے کے خودت شيلې له ګوتولو لري کې برکت راغ اګه چېلې ټول مر بیا پکړی ځته او چښвена او ډېر یې پکړی او دغه و خره وچو ون بیمار و وموچو اند رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوتولو سره غښ خوند شروع کښوند نه کو بس مرګ ته نږدې و دامو جزاله او به چا خاون ته کیسه او کلبيادي دواله راغلي ابو معبد او ام معبد او دواله ایمان را لري لاند حضور مبارک معجزه او معجزه ستوي اعجاز چې دنیا راغي په marked دداسي او کمال چې نور تمام کمالات پاغي په مقابله کې مخلوق عاجزه شي دا الله طاقت چې خپل محبوب صلى الله عليه وسلم لا. ای وره کړي پیغمبرانو نور ولې ورکړي مخلوق دا غي نه عجز شي خدای پاک پیغمبرانو له 12 سيزون سی ورکړي چې دې بل چل نه وکړي اقسام ډیر دي خو بنیاد کتاب وحي معجزه کتاب او وحي یوشه او دمو موږ دي زشه دبل چاته نه مې لاله دا بسره فو سره پیغمبرانو ته ملاله دا موسی علیه السلام مشهور معجزاته او بهوري دلیل دې چیرلر کې کونټه هغه چې ورځو لګینې مار خطرناک جوړه خذها ولا تخف سنعيدها سيلتها الاولى را وینی سوي به مخ په شکل ته شي اغه داش خطرناک مار بو چې اغه نه و مار خو چې یو, یو لیش منو انسان دي غري موږ سونه غنو په دې جماعت او کيو لیش مره کلتو البودري کومه پسرانه شي یو بیا ورسته په گذار کوو د یاري په گذار کو چې ته ماله ټکرانې او چې بیا دون خطرناک خوخه پاک وتې د وینیس ولا حکومت را ویني او بیا بیا کونټه وا د جادوګر الته متاثر شو جادوګر ممکن ده چې نن هم داسي لرګي خپل اورځ یو مارتینه چول شي خدا به نظر بندي چې په چا نظر بندینه چلیږي او ته ګورینغه ته بیا ارسی ز عمر اشخ خدا چې کوم موسی السلام سلام معجزه او د حقیقت کې مار شو او بیا حقیقت کې لرګي دا و نظربندی دي کې نو دیکه نظربندی نه دي د دې خپل حدود دي نظربنده اغه نه مخ کې بیان نه چلي دغه شانتي چې ټولې دنیا د هر ملک د ټول نه لوی ډاکټر راولا دا ډبلیو یو ډاکټرانو حکیمان ور سره جادوگران ور سره نه جمعان چې راځم کې وایدا سلیمول شجم دی دا چلچل ورزی دا معجزه خدای پاک ایسه علی السلام دی ورکې قم باذن الله ابا پاسه امر به شروع دنیا ردی په مقابل کې هغهخه معجزه و نه نه معجزه یو ټولو مر معجزه دی دا خدای پاک کوي د الله طاقت دا دون اسمان سره خبرې کوي دا او, او, او دا انت سوپر پاور وې خو کپري صدر باندې یو جن پکې نه سببې به ټوپونه وای د تماامي دنیا په جناتو باندې سلیمان عليه السلام له حکومت ورکول د معجزه مؤمنان مخلوق هر څه نشي کول په یو کس وای چې نه ننه م تاسو اجازه لرئ چې خلک پکې پسونه خلک پکې غا لوزي او سليمان عليه السلام تخبم ولوت نو دا هڅه دی یو بلنه خلک چلس دکې د معجزې یو پیغمبر عليه السلام لري او چې هغه د خپل معجزې خپل اولاد تخ خپل شاګردان ته چل نشي خوله دا بسم د سره دا ډایرکټ دا ځلې دا نه د چې ته چالش خو نو درشه انت دا جازونه چې دی د خویوبل چل تدید چلخی یوبل نزدکی انجن تیل دا پکې لګ اچ په یو کې دی انجن ولګا بالو سليمان عليه السلام تختل وته خداسه تختنوک aiku husinjin min jinno qu bazalargin daasi wa takh bishte maaki cha sanga jodshi aw de takhtawi pa sawza dal takwishaw dalta utcha ne injin stana tel stana gesta isna was pa sa masalan da tasu de taiba ne nasi aw de tawi che de taib tawi pa da ga ban che taiban aw che taita wi pa sa za baziba to انجن تیل وغیره د سیزون تاج دا هغه سیز ده چې مخلوق داسې نشک کله ټول جمعه ته موینه الله ته خوشاګران نه نه چې ټول جمعه ته ویزه و زیبه پاسي دا سې معجزه دا سې څوکولی نشي ان سچا نه څوک چلیز دا کولی شي دا سې د خوده طاقتونه نه چې پیغمبرانو علیه وسلم په ور کړو مؤمنان رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وزله ابو جهل وای زادر بدبختو کوم تاسو یو معجزہ ښکارش ترته یو معجزہ ښکارا کنه منګ به ایمان لرو حضرت پاک صلی الله علیه وسلم دا ویلي دي ګوره دوی فرمایلی دي چې معجزہ مګواله پیغمبرانو نه معجزه غختلخه خبرانه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه معجزه غختل چې کافرانو کلی داخه خبرانه اخو خدای پخ کار کوي پخ پله ډیرو زینو کې بغیر د وینا خدای ښه کار کوي هو کده معجزه وو هغه ساتي او یې خلک او بیا ممان نورو نو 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 تباوب وي ابو جهل تباشه وینه محموخ چې ويني ز اکثر محکمې چې تا بیان کوي لم دي چې دا مغواله چې زه در رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې وینم خبر دا غرد مجلس دا غ خل مبالغ مجلس تا کې ادبسته سارې چونده څو سال بعد تپټکی ته غلته په کم نظر ګوري پکار چې د دې خاطر دی د یو سړي خاطر خو کې کړه کناوس ممبر مسلې ته په کوم خاطر په کوم باندې ګوري عالم ته په کوم نظر باندې کا چې دا لغید خپل خور خادمانو د خپل خور هم برابر نه نو کآرم لسره دې ګندنو سره ور شفطوب بربد بش کې دي چې دې خلکو باندې یا تون غلې وي چې دا هو کافر دی هغه وخت سرګند خبر یو مثال تاسو ته بیان رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې مکرمه کې پیدا شو ولکه لویش دي خلک ودام او زموږ په مخ کې پیدا شو ولکه لویش ود دې پیغمبري نعوذ بالله من ذلک چې تاسو موږ په کلیک یې سګ په دا چې او کلیک لويشي او راشي او دلته کې موږ سره کینی په لجومات کې وای چې زوس د کور را تلم نو جبريل سلام راغ او دا فرمان راولو تاسو خو موږ تاسو خو وډیرو خلق او تو دې تاسو کې دې دا خلونه وېست په تباش شوکردار چې هغه وخت کې موږ دې وخت د بنشتنو دا هغه واخ سره ار اس ادب پکار ار اس تقوا پر اسګاری د ابوبکر صدیق په شان زړه پکار د بلال په شان ته عشق پکار د حمزه په شان ځان قربانول پکار د فاروق اعظم په شان ایمان پکار زوورتیا د حضرت علی سره په شان پکار و او څنګه هدا عثمان په شان چې د الله رسول سره کوم او د الله رسول اعلان کئ چې عثمان ته پسته سم ک ته ته اسم سوک سني چې وایي و سجدتي اعلان کئ رسول الله ابو بکر فل جنه عمر فل جنه عثمان فل جنه علی فل جنه طلحه فل جنه زبیر فل جنه بلال فل جنه 10 مبشر په 12 فل جنه داسی زلو خلی خدا تا معلوم و الله و توی زمان محبوب اعلان کرد. دی زلو نم زلو نخواه الله تا معلوم دی نزد مون دیکپل زلو نت اوگور چه تا مونگا و چه تا الله اکبر بس مافی و الله خدا پاک مون سر دی خکری دی جدی وقت در اوسیو اوس مو با خا دی گندون سر مو با خا گندون ران لرک مون ماف که بس مون پاک صحابه ولی زلو نا بلشند. ومن انا ابو جهل وای چې کوم تخکار شي وس مونږ وومن سپاور د سوارلسه مې سپګم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې عثمان توګه توین کده سپګم پمنځ دوه شی نه بیا ای بیا خو بالکل منو جدا سي ګټه مبارکه داسې کس په موږ کې جوړ شو و بل پمزه دوا شو د زالم بیا منکار وکړه و دا ته په موږ جادو وکړه بیا یوځیش دا موجه زړه د حضور مبارک د دې خبرې وضاحت کړي د لری علاقې نه یو قافله راغله چکل رورسي ده وي د دينا ته پوسکه او کدي د دي تصديق کو بیا بومنه وي ا د کدي په موږ د جادو ک کنه دي دي خو د جادوونو بارو کنه کم کم زیکو چکل غير رورسي ده لكه د شپې سمعامله وي د اس پوږوي په من دوښو د دوښو به یو زې خو بس بیا وي وکه جادو خو په تاسو باندې چلی دی له نو دا په کومه اخو کې و دا خلک بیا و ته مدققه کیو کوت سړی په خونه باندې ناراض جادو دا نسبت و تبعوک دا زلي بدبخت دا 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 نو کده دا معجزه نوی غوښته نو دا بلخه په پسر نور نه و پرته کړ چې په دې بوسره خدای سکي مخامخ دی ولیدل دلله محبوب دی ولیدو بیا دې خل معجزه دې بیا سره غوښته چې دې بوسره سکي مومنانو د هجرت په دې موقع کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف وله د ټولو پیغمبرانو د معجزې د شمیر دی 2 3 سلور دی داسې ونتې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سات پسات به معجزه خاره کړه چا په رسولی کلی دی. پرنزل لسو معجزه او چادر زره لیکلي او زمون د علماوي وي چاسونه لیکلي دي غيش مارلي دي چې چاندي دي دي مسغه اغي نه دي دي غنوو خلک دي چادر زره لیکلي دي غدر زره دي دي زکه چې 1500 لیکلي دي نه 1500 لیکلي او چې چاسونه دي دي بسغه لیکلي سات فساد معجزه بخکاره کې دي هجرت په دې سفر کې چې رسول الله صلى الله عليه وسلم تشریف ویل او غار ته لاړ غار الصور ته په دې غار کې دي درې شپې تېرې کړې دې غار کې چې تصېنه شال غار دې نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی هو اغا ټول صفاق او خپل صدر چور سره اغه به کټکو او یو یو صورت کې بی ورکو چا سونه سوري دي چې تم چيترو نزي لړم روان دي مار روان دي بلسبلا روان دي او رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تکلیف ورنک او چې دا دوه سوري پاتې شوي نو یو کې پوند ورکړه او بل کې او د اول او رسول الله صلی الله وسلم دغه مبارکه سینې ته د اول د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی او معجزات او غره خصایص کبراه لیکل پدې کې مرز ولټک ورک او غغن کئ ابو بکر صدیق سے رسول الله صلی الله وسلم په آرام کې خلل لاله بیا تک ور کوي بیا ور کوي تر دې هد پوره چې سترګو مبارک نوخ کې روان شي اغه وخ کې رسول الله صلی الله وسلم په بې دارو کې چې وخ پهوره لې تطوس کې ابو بکر سچن وې سشیله ټکرک کوم دې وې دې غار رسولک اپون د چمیخ او ښه غګلک را دې خوګ ګوتې دا چې ته په اوله ګول بس خطا وش دا معجزه مارخ سره وجني دا مارخ چې تر سوچ سره خاص اجازه نه خو وجل کی او چې اجازه مچا سره ټول بدن ناغه هغه زهر په اجازه باندې را غونډي او صرف دا سي ګته لګولو سره یا لاري لګولو سره زهر ختمېدل دا معجزه هغه مار د رسول د روته او را مخ مخ شد او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تاسو کوي چې د دې ولی مار سره خبرې کول د معجزه سليمان علیہ السلام مار غانو سره ځناور سره خبرې کړي دا شدا معجزه وګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته ولی را لیدا کار دی ولی او امارو ته وېټي خصایص کبرا کله کله دي چې سکه مشپک س وکاله وشه چې د دې غرب ویخ کې یو پیغمبر علی سلام روانو خپل مرګرو ته قصه کول هغه زه خوکه ماده وریده د پیغمبر عیسی علی سلام تقریبا شپکس وکاله څه کم او شوت غديز مرګره ته وې چې د الله تبارک وتعالى اخیری پیغمبر چې آدم علی السلام ویلي چې اسمانونو کې خدای پاک پر ځان سره نوم لیکل او خدای پاک ولې د موقام ورکړي دی, دی ولله پاک پس دا غن نمبر او امام الانبیاء دی عغب راضی او د دی غرب پسر کې او غار دی اغه غار کې با درش په تیریش وي دا چې ما ورې دی د اغه داسې ز په انتظار او دی غار کې ګرځم را ګرځم خوشپخا مخا دی غار کې و یوسو لکټر اوس بتا سوې چې راز پک سو وکاله کتابونه لیکلي دي چې د مرزر کاله عمر یو هڅه حادثه پیدا شي سکه ملکیا سه جدا شي کني زر کاله عمر دي د مار دا کتابونه لیکلي عام اوسط عمره لکه زموږ د خلکو دا بو چې رسل کاله او یا شپېتو او یا کله داسې عام توردا عمری کتابونه حادثه له مخکې ملش یا سه مسلره الله بیا خبر او د دینه لګزاتم کی دي شي کمم کی دي وداس دېار سونو کال په انسان بل نره پدی امت کې د ټولنه زیات عمر د چاله حضرت سلمان فارسی سه یا دوینم سو کال عمر دی یا درې نیم سو کال دواړه عمر بل چانه نه را د پیرانو عمر نه دی دغه دغه مارو ته وی ته را مخو دونه مودته رکوي نن نه باندې خوشبو لگے تر سمه حضرت پاک صلی الله علیه و سلم له بدل مبارک نه خوشبو دي داس خوشبو په ما ته نه دلګي چې دا خوشبو په ما باندې و لګیدنه ما دی خبر باندې سوچ راغی چې دا زما غ مقصد نه هل کیږي چې چا د پاره عدالتونه وخت بیا راته ټول لار باندې یی په صبر غره دې تکور کول نه بل سلار موسماسره نو دا دې د دې مار د ہتھیار د کتابونو لیکلې چې دا مار چې دې د د د پردا ہتھیار خوده پاک ور کړی دې دا زهر زکه نه د خپې نشتا لا سی نشتا دې چې شیخ کارکینو څنګه بیرانی سي باندې په زهر ورولي یا چې کم زهر نشو ور وشتي روزان ور وسیل ته تا تکور کړی مسخه به ځان شي د کنټرول کړه او یا ته نه راتوشي د دې وجه له خلیدا یو ہتھیار ورکش مؤمنان اغه امر چې کله دا خبره وکړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمای چې زما غو माफ کړه اغه ماره معاف ک چې زستا د ملاقات د پاره تک تور خطرناک ما تور غتاسو پیجریک اتهری جامع چې رنگ د تنې یاد مچاچا تور بلال جنتی دی انسان رنگ د تنې یاد د تهری جامع ول ابو بکر صدیق د پخوان دښمنان د محرم کې چې روزي تور جامع ول دا ماران خماران اغه وخت نه د ابو بکر صدیق دښمنان حضرت مولانا زیور الرحمن فاروقی شهید رحمتہ اللہ علیہ یو بیان ته پخوارې ده او یو یو خامار پکه سپینې جامعہ وسته د ممه وتوی چې نه دا هو تاسو جامع توري د تا پکه ول سپینه وسته وی دل کاله چایې دولت ور پکار دی دولت ور پکارل کې جامع سپینه خیر وسته چله غخونم ولا خوله تور کړوونه خمو دا عجبه ام تورم نور خب بدنماله رنگونه سپینوی بدنمالهږي ځکه چې کوم وسلې صحابو په سبد وي له خل... خرونه دي خطرناک خلک یوازې صحابونه قران پاک قران پاک څو شي پاري چې وسلې وي دا سلوي څپري دا مسلمان نه خنه په قانون کې ګوتوي چو سړی وي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم له پس ټول صحابه د مسلمانانو لري خبره ختم شوی او دین هغه سره وي ختم شو تاسو څه کوي دین خو چې چا نه چې ځکړول رسول الله صلی الله علیه وسلم خو د دنیا نه نه ووز بالله داږي خدا عقیده خلونه بیا تسکه ته لا چا نزدک دا اصل کړي ټول دین ته چللی څول دین ته راځل په قرانه تراز په حديثو تراز په صحابهو تراز دا ټول نه منل اسلام خدغه سي دي پیغمبرانو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم کمه اسلام ماتي لګی خدای پاک باندې الله پاک پس چې بدوي خدای پاک تدلاتون کې وخت علم نو ما كان ما يكون علم ورتنو ایمان څه شي دی وامن تب الله و ملائکته وکتوبهہی په کتاب د منکارو او رسولہی رسولانو نه منکارو واليوم الاخره او پرز د اخرت د بنیاد والبعث بعد الموت یو صلی الله علیه و سلم چې بعث بعد الموت نه مني مرګ لري نورم دي, دي تر بوران نشته چې یو صلی الله علیه و سلم چې پیغمبران په قبرو کې ژوند دي نو ځبل چې جنبه بیا څنګه و مني ز دې من بنیادي طور بار شو چ پیغمبرانو ته ژوندینه وې چې په نصوصو سر ثابت شوه دی او شیطان ته ژوندینه وې او زه خو تاسو اکثر وېم چې مونږ تاسو ټول ګناګار بم جمع دیو او د مرب کامدینو کې جواب ورکو دا چې خدای له ور دي کنه ور دي چې کوم خدای له دا چې ور دي غته سو منه او چې نو ور دي ولاغه به منه چې دونه کمزوري ربي زنم سوسو رب, رب مانه کمزوري رب تسوکمنيه مسلمان نه کوي ها خوا... زورور پارسه قادر د نشني خلک پیدا کړو ایسمنو پیدا کړو اکوارا... او بیا زم دي کوله غل پارسه خبره آدھا... دا له کفر قيده دا كيف تکفرون ولي کفر کوي کوئے... بالله پا الله پاک ونه وكنتم امواتا تاسملي فاحياكم چجم ديكله ثم يميتكم بباب مملکای ثم يحييكم بباب جمدی کای کیف تکفرون داخدا نمنه کافر هه او قادر مطلق ذات کار د خبر کی جوندي ساتي ود دې کې سا سنگ اخلي نه هم یاشت تاکمزه کې سا غشتا موروی کنه بچی سا واغشتک دې دنیا کې تاسو اخلي راځي د فزاکو له کور را او دونه څنګه چې له ساغه شته امور در باندې پوي وه اره خپل تقدیر مطلق ذات کار دل قبر خود دې رسونه لوی دي لا حد طونه لوی دي اغه له دا چې ور دي تاخدې کارونه کې سلګو تی وي ال تزموګه کل کار نه کی پیغمبران علیه وسلم یا شهیدان تو جندیدې سکم ذکر پخپلته نه همیاشته ساغشته ار سروي نه همیاشتي ار انسان نه همیاشتي ساکم زکه اخلي اوس قدرت دنیا کې درماني داست تنگ زکه ریسوک بندي هغه ساتبري سا ختمي او هغه زکه د لبياسه درکاي الله قدرت كار انسان حټول عمر خبري کړي امام صاحب امام مهدي صاحب چراشي د يهودانو په بیا خير نه دیبه دونو شاته پټیږي د مجاهدنا چې مجاهد ور پسي دیبه ته دیونه شاته پټیږي راغونه با اواز کې چې راشه شا زمو شاته يهودي مجاهد بوور شو مردار به نوونه اوس خبري کولی شي زمو رب دونو نه بم خبري وباسي د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه وا لاس کې ور سره کانو اګکانی وای سبحان الله ابو بکر صدیق صاحب له ورکه هغه پلاس کې وای سبحان الله عثمان صاحب له ورکه هغه پلاس کې چچاله به حضور ورکول هغه پلاس کې وای سبحان الله که نه خلشت بغیر د خلینو خبرې دا نه چا کړ هغه ذات چې خدای پاک له څوک کمزوري ثابته مسلمان نه هغه قادر مطلق مانی چې بس سر سره کوي زم لیکولم له کول سره دغه ذات کې دغه ذات به برکت کرد وآخر دوان الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين د ټول عالم انسانيت کې څومره مسلمانانه داغي په حال باندې رحم وکړه خصوصا په فلسطین په حال رحم وکړه خدای پاک مونږ ډېر ګناګار خطا کار او د ګناهونو لاسونو نیول دي خدای پاک او غړي له پاک خلک چې دستا لپاره خپل ویني ورکی دګیاله او دواپس کې دوی سمکان منشتداسي زه ته میدان ته جهاد تروتې دی خدای پاک د مجاهدینو سلام دته کې اڅکمه خلک او ماشومان پکې یتیمان شو او څوک پکه بیکور شو څه شو غوړ تکلیف په هغه دی خدای پاک سره ته اسره ته سره دارخ په مدد وکړه او دا يهوديان چستا دشمنان دي استاد محبوب مبارک صلى الله عليه وسلم دشمنان استاد دوستان او دشمنان لستا کلام دشمنان دي لا تبو برباد وکړه خپل اسلام په خپل پورته کا استاد دین ته نقصان ورکې اسلام ته ورکې مسلمان ته ورکې دین ختمولو علی خدای پاک د رسول الله صلی الله علیه و سلم امتیان ختمولو علی الله ته دې ختم کا اسلام پورته کا مسلمان پورته کا مجاهیدین له فتح ورکا هر مخامکی ولا فتح ورکا لازم موږ د حاضر جمع ټول وبخه کوم خلکو چې تر سفره جمعت حاضرین راکړي کارځي کی خدای پاک ته ټول توفیق ورکه کولو کې زنانه سوم رچید الله عبادتونه قبول کا باز مرګنی لری لری زنه راضیه الله پيو یو, یو قدم ول نیکي ورکه وغه په عملنامه کې ورواچو په تل زميزان کې ورواچو مون ټول رسول الله صلى الله عليه وسلم په قدمونو کې په آخرت کې په حشر په میدان کې يوزك خدای پاک او صلى الله عليه خير الخلق محمد عليه وسلم